فوټوشاپ یو نوي درس ته. الله دې وکړي چې خوشحاله او روغ اوسئ. نن دوستانو بیا هم موږ هماغه د تیر په څیر لا خلاص شوي نه یو، پکې لګیا یو ټول باکس باندې کار کوو. خو د دې نه تر مخکې ځینو دوستانو غوښتنه کړې چې د فایل اندازه بعضې وخت کې موږ فیسبوک ته پورته کوو نو خرابېږي یا کوالټي له منځه ځي. نو غواړم چې هغې باندې لږه لنډه غوندې رڼا واچوم، بیا به په خپل کار ته راشو انشاءالله. نو ما مخکې ویلو چې موږ باید کله چې پروژه جوړوو یا کوم عکس را خلاصوو په عکس کې ایډیټ راولو، عکس جوړوو، نو هغه باید موږ اندازې ته ډېر متوجه اوسو. بعضې عکسونه دي چې ډېر واړه دي، ډېر کوچني د انټرنیټ نه ډاونلوډ شوي یا د موبایل نه کوچني ډاونلوډ شوي، هغه فوټوشاپ ته راولئ چې څومره غټ واړه کوي هغه خپله کوالټي نشي جوړولی، چې کوالټي یا کیفیت یې کمزوری وي نو هغه فوټوشاپ په ذریعه باندې کیفیت نشي پورته کېدلی د هغې عکس. او همدارنګه تاسو چې په فوټوشاپ کې یوه پروژه جوړه کوئ، ورکوټې پروژه جوړه کوئ، یعنې ورکوټې سایز باندې جوړه کوئ، هغه بیا غټه وړه کوئ، غټه یې کوئ، بیا یې وړی کوئ، وړی کوئ، بیا یې غټه کوئ، څو ځلې دا مرحله سرته ورسوئ نو هغه پروژه هم خرابېږي او بېرته نه جوړېږي. نو راځو دوستانو بیا هم نوي فایل یا نیو فایل یا نوې پروژې ته ورځو. کنټرول N یا د فایل مینو نه ورځو نیو. دوستانو یو شی بل درته نظر کې ونیسئ چې موږ په تېرو درسونو کې د فوټوشاپ د سکرین تور و. تاسو ته به سوال پیدا شي د ولې سپین شو. دا کولی شي چې هلته د ایډیټ د سیټینګ نه سکرین چینج کوي او جوړ یې کوي. رنګ یې غواړئ سپین راولئ که تور راولئ، هغه بیا تاسو ته وروسته ښیم کېدای شي خپله هم پیدا کړئ، خو دومره ضرور نه دی اوس زموږ وخت ضایع کوي. دلته تاسو ته ما دوستانو ویلي چې د اندازې جوړولو وینډو ده، اندازې جوړولو وینډو ده. نو دغلته پکسلې دي 300 پکسله، 3000 پکسله مثلا، د زرو نه کم نه وي چې ډېره کوالټي کمزوري کېږي. 1000 پکسلو نه یعنې دا ستاسو د سکرین چې کوم دی په دې کې ټکی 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 دا ټکي لري ډېر زیات. دا څومره دا یو عکس دی، په عکس کې 1000 دانې ټکي دا ډول او 1000 دانې ټکي دا ډول واړه واړه ټکي دي چې هغه په سترګو نه لیدل کېږي خو د کمپیوټر په ژبه باندې پېژندل کېږي. دغه عکس مو دی په یوه اندازه، په هماغه اندازه د مثال 1000 ټکي یا 3000 یا 6000 یا څومره ټکي ولري. خو دا موږ د دې نه اندازه هم تشخیصولی شو. که تاسو کولی شئ په ساده توګه باندې اندازه د پکسلو باندې ونړوئ، په سانتي متر باندې واړوئ، په سانتي متر باندې کولی شئ چې اندازه تعیین کړئ. خو که چېرته یو مخکې مې دا یادونه کړې وه چې بیلبورډ هم ډېر غټ وي، لکه 6 متره 10 متره دومره وي، نو هغه که تاسو سانتي متره واړوئ 6000 او 80000 سانتي متره یا څومره ملي متره شاید شي، نو هغه که دا دلته فوټوشاپ کې تاسو ځای پر ځای کړئ، فوټوشاپ هغه دومره غټ فایل نه مني. تاسو باید هغه تقسیم کړئ، تقسیم په 10، تقسیم په 5، تقسیم په 3 تقسیم کړئ، یا ذهناً مثلا 6 متره بیلبورډ ته تاسو تخمینی هغه فرض کړه 8 سانتي متره ونیسئ یا څومره که نه، داسې تخمیني یا تقسیم کړئ چې هماغه اندازه 8 په 40 کې مثال 6 متره 4 متر بیلبورډ دی. بیلبورډ یعنې غټه لوحه په بازار کې ښارو لویو لارو کې چې زړېږي هغه لوحو ته بیلبورډ وایي. نو دا کولی شئ تاسو 15 مثلا هغه 3000 پکسله موږ هغه څه 15 سانتي متره اوس دلته موږ ته ښیي که نه، دا مثلا کولی شي 12 سانتي متره، 12 په 12 کې فرض کړه دا چې لاړ شو پکسلو ته 1400 پکسله شو. او اسانه طریقې هماغه د پکسلو د خواخوا ستاسې 4 رقم یې درته ښه راځي. وبخښئ 3000 مثلا په 2000 کې دا یې پلانوالی ده، اوږدوالی ده. ښه راځو د عکس کوالټي یا کیفیت ته چې خرابېږي، دغه ریزولیوشن یې د سټانډرډ چې دی ښه راځي، تر ټولو ښکلی راځي، هغه 300 دی، ریزولیوشن 300. خو د 70 پورې هم خلک کوي، 72 یې ټیټ ده، د 72 نه باید ټیټ نه شي. پکسلز پر انچز یعنې په 1 انچ کې څومره پکسل دي، څو ټکي دي په 1 انچ کې.
یا سانتي متر دلته تاسو کولی شئ پکسل پر سانتي متر سانتي متر په یو سانتي متر کې څومره پکچر 28 پکسله په یو سانتي متر کې دي یا انچ کې 22 د سانتي متر او د انچ توپیر شته 300 دا 300 مې که 113 ټکي یا پکسله په یو سانتي متر کې ښه په هر سیمه کې تاسو اوسېږئ هماغه سانتي متر کاروئ که انچ کاروئ د هماغې له لارې تاسو لاړ شئ ښه ورپسې دا کالر موډ دی آر جي بي سټانډرډ دی د انټرنیټ دپاره د تلویزیون یعنې ویډیو فایلونو دپاره دا آر جي بي سټانډرډ دی ورپسې سی ایم وائی کې سټانډرډ دی چې د پرنټ دپاره کوم شی چې تاسو جوړوئ پرنټ داسې عادي عکس پرنټ نه چې که عکس په پرنټر کې یا په چاپخانه کې یا کارخانه کې چاپوئ هغه پروا نه کوي که آر جي بي پروا نه کوي دا ضرور نه ده خو که تاسو غټ توکي چاپوئ کتاب چاپوئ مجلې چاپوئ اخبارونه چاپوئ یا مثلا غټې لوحې چاپوئ تاسو باید سیم واقع ونیسئ چې سیم واقع کې رنګ د لاسه نه ورځي سیم واقع د غټو پرنټرو دپاره د هغې کې 4 رنګه وي همدارنګه دا بیکګراونډ دی پروا نه کوي تاسو پکې ته ایډیټ راولئ چې هر بیکګراونډ ونیو دا نور بعضې شیونه دومره مهم نه دي وخت ضایع کوي دا وروسته پرې پکارېږي خیر راځو د فایل مو مهم دی اندازه مو انتخاب کړه دا فایل مو جوړ کړه یوه پروژه مو جوړه کړه بیا د دې پروژې فرض که دا پروژه مو ډیزاین کړه دا عکس راولو دلته موږ یو عکس لرو دا د دې عکس اندازه ما د انټرنیټ نه ډاونلوډ کړی ده چې څومره اندازه یې ده وړکه یې ده غټه ده دې ته موږ نه ګورو خپلې پروژې سره مخ ته ځو ګوره دا عکس مو اخیستې نه راواخیسته کاپي مو کړه دلته دې پروژې ته مې واچوه ګورئ د دې اندازه وړه وه ځکه د هغې پروژې سره سمون ونه خوړه کولی شو دا غټ کړو کنټرول ټي ما تاسو ته مخکې ویل چې دا شارټکټ لږ په قلاره وایم چې تاسو یې زده کړئ ښه دا غټوو دغلته یوه نقطه بله تاسو ته وایم دوستانو چې درس مو زیات نه شي دا خو وبخئ دا مې کنټرول ټي که دا ونیول شو لکه یو تخنیکر چې یو شی غوڅوي اره کوي په یو شي کې کلک نیسي بیا هغه اره کوي یا مستري چې اوسپنه جوړوي په بل شي کې کلک کوي او ذوب کوي یې همدارنګه د دې فوټوشاپ پروګرام همدغه شانتې ډیزاین شوی همدغه کار دپاره جوړ شوی ده نو دغلته یو شی بل وایم د کوالټي د کیفیت د خرابېدو په حصه کې چې تاسو یې وایي دغه عکس موږ څو ځلې غټ کړ ورکوټ هم کو بخئ داسې بیا مو غټ کړ دا عملیه مو څو ځلې ترسره کړه ورکوټ یې که غټ که ورکوټ یې که غټ که ورکوټ یې که غټ که دا عملیه مو څو ځلې ترسره کړله اطمینان مو حاصل نه شو ورکوټ یې هم که بېرته هم غټ کړ بیا هم ورکوټ یې که غټ هم که لوبه هم ورسره وکړله چې یو رقم مو خوښ نه شو بل رقم خوښ شو نو په دغه ځای کې زموږ کوالټي له منځه ځي د دغه عکس کوالټي خرابېږي یو ځل چې ورکوټ یې کړي یو ځل غټ کړي پروا نه کوي خو څو ځلې غټ ورکوټ یې کړو دلته د ستاسو د عکس کوالټي خرابېږي د دې بیا بله طریقه ده چې غواړو څو ځلې غټ ورکوټ یې کړو کوالټي خرابه نه شي دا عکس موږ دلته لیارز ته راځو لیارز ته رایټ کلیک دا عکس کنورټ ټو سمارټ ابجیکټ دغلته یو شی ده سمارټ ابجیکټ یعنې قوي ابجیکټ ما تاسو ته ویل چې دغه یو شی چې موږ دلته راولو دغه یو ابجیکټ دی د هر فایل چې موږ راولو دغه یو ابجیکټ دی دوستانو نو دغه ابجیکټ مخکې یوازې دې ته بل شی وایي راسټرایز یعنې یو عادي ابجیکټ دی اوس کنورټ ټو سمارټ ابجیکټ ته مو تبدیل کړو بیا که دا څومره موږ غټ ورکوټ یې کړو د دې کوالټي نه خرابېږي ګورئ کنټرول ټي د دې منځ کې یو تغییر راغی چې داسې یو چلیپا غوندې علامه ده دا کوم خاص شی نه ده خو دا یعنې سمارټ ابجیکټ ونیول شو داسې دا سمارټ ابجیکټ دی قوي دی دا چې موږ څومره غټ ورکوټ یې کړو ګورئ ډېر مو ورکوټ یې کړ بیا انټر وهو چې هغه پروژه فایل مو ځای په ځای شي بیا کنټرول ټي بیا غټ انټر دا چې څومره غټ ورکوټ یې کړو زموږ فایل نه خرابېږي
دوستانو دا و د فایل د کیفیت هغه ملګري چې زموږ مسیج کړی و خدای وکړي چې دا ویډیو وګوري او سوال یې حل شوی وي. ګورئ دا زما سکرین دی، دا کله کله مزاحمت کوي یو خوا بل خوا یې وړم. اوس فرض که بیا یو اما ټول باکس ته راځو، لنډ غوندې یو کار کوو. تاسو درس نه اوږدوم چې نن په کوالټۍ باندې چې ډېر مهمه موضوع وه، د عکس په کوالټۍ مو خبرې وکړلې، ویډیو مو زیاتېږي. یو لنډ غوندې تشریح کومه. فرض که تاسو دلته فولډر لرئ، د فولډر نه غواړئ چې راسن عکس راولئ، فولډر نه غواړئ چې راسن عکس فوټوشاپ ته راولئ، د اوپن نه یې رانولئ، فایل اوپن نه دا عکس مو واغسته فوټوشاپ، دا فوټوشاپ دی، ګوره فوټوشاپ کې راولو، دلته پرېږدو. ګورئ دا راسن چې یو پروژې ته یو عکس یا ډیزاین راولي، هغه راسن سمارټ ابجیکټ ته بدلیږي. که چېرته دا انټر کوو راسن هغه سمارټ ابجیکټ دی. که چېرته د دې طریقې نه راولو، د بل فایل نه چې همدې فوټوشاپ کې واس شوی، هغه سمارټ ابجیکټ نه دی. بیا هم هماغه تاسو ته هماغه د سلیکشن ټولز تشریح کومه لنډ غوندې. ما غوښتل چې دلته تاسو ته نور بعضې نوي شیونه وښایم، خو نن په درس کې زموږ بله موضوع رایاده شوه چې هغه د فایل د اندازې خبره وه. فیسبوک ته چېرته چې جګوئ دا فایل بیا اوس سیفولو وخت هم درته ښیم چې څه رقم سیف کوئ باید. هغه عکس هم ښه نه راځي، یا مثلا ستا د یو بل ملګري تر څنګ ستا خپل عکس جوړوي، یو پکې غټ یې ورکوټی، لکه دا اوس وګوره دا د لیوه عکس ما درته راوسته، د منظرې په تناسب باندې نسبت باندې دا ډېر غټ دی، دا باید ورکوټی شي. بېرته راځو د سلیکشن ټول نه وځو، د موف ټول ته راځو چې عکس مو انتخاب وي. په دلته باید لیر ماسک نه وي، ټول ماسک کنټرول ټي، دا مو اوس کټ کړه، د سمارټ ابجیکټ نه ووته. کولی شي دا بېرته سمارټ ابجیکټ ته واړوئ، که سمارټ ابجیکټ ته یې واړوئ دا لیر ماسک له منځه ځي. دې سره احتیاط کوئ چې دا څو ځلې غټ ورکوټی نه کړئ چې دا خرابېږي. دا عکس مو چې قطع کړه، بیا که چېرته م قطع کړه پوره شو، کار مو تکمیل شو، بیا د قطع کولو یعنې صاف شو، سمارټ ابجیکټ ته یې واړوئ. اوس مثلا دا عکس زه اوس نه وړکی کوم، کنټرول زی نه وړکی کوم، د دې د غاړې جوړوم، بیا که سمارټ ابجیکټ ته واړوم هم پروا نه کوي. وګورئ دغه زما د پنسل څوکه د برش ته راغلم، د پنسل څوکه مې فرق کوي، ځکه زمونږ دلته لیر ماسک نه دی انتخاب کړی. دلته باید لیر ماسک انتخاب کړو، رنګ مو تور او سپین وي. په تور کې مو عکس هغه پاکیږي، مثلا پنسل پاک په رقم، او په سپین کې بې ته هغه ځای راځي. دا د پنسل څوکه مو بیا بدله ده، راځو رایټ کلیک کوو، دلته پنسل مو انتخابو، دغه اولنی پنسل یې باید سافټ راوند